الرحمن الرحیم. زه دلته سی پی ټي ته راغلی یم. ما بل ځای کې ډېر علاج وکړ، پېښور کې، اسلام آباد ته هم راغلی یم 2-3 ځل. اوس دلته سی پی ټي ته راغلی یم. دلته ډاکټر صاحب په لاسو باندې دغه کوي علاج. دلته نه دوایي ورکوي، نه څه انجکشن وینجکشن شته دی، بس دغه په لاسو باندې علاج کوي. زه تقریبا 2 ورځې مې وشولې او 6 سیکشنه راته وشو او تقریبا 80-90% زه ټیک یم اوس. او نو چا مملا کې مسایله وي نو دلته دې راشي، انشاءالله دا ډېر زبردست دی. نور شفا د الله په لاس کې ده.